د سپینې ماڼۍ د ملي امنیت د سلاکار مرستیال ویلي چې آن پر دې هم غور کیږي چې له 2014 میلادي کال وروسته په افغانستان کې هیڅ امریکایي پوځي پاتې نه شي، خو ځینې نور امریکایي چارواکي وایي چې په افغانستان کې د امریکې متحده ایالاتو ډیپلوماتیک مرکزونه او د بی پیلوټ الوتکو اډې امریکایي پوځیانو ته اړتیا لري. د امریکایي پوځیانو د شمیر مسله د افغانستان او امریکې متحده ایالاتو د جمهور رئیسانو د خبرو اصلي موضوع هم جوړوي. جمهور رئیس کرزی چې د درنې لورځې په متحده ایالاتو کې دی په ښکاره وایي چې ټول امریکایي پوځیان دي ووځي، خو د افغانستان امنیتي ځواکونه دې په ښو وسلو سنبال شي. کرزی به د متحده ایالاتو له دفاع وزیر، بهرنیو چارو وزیر او دغه راز د کانګرس د غړیو سره وویني. د پرون د متحده ایالاتو د مشرانو جرګې له یو شمېر غړیو سره هم ولیدل. یو جګپوړي امریکایي چارواکو ویلي دي د لیبیا په بنغازي کې د امریکې متحده ایالاتو د سفیر او درې نورو امریکایانو له وژل کېدو وروسته امریکایي چارواکي د خپلو ډیپلوماتانو د ساتنې لپاره د کافي شمېر پوځیانو پر اړتیا تاکید کوي. د اسوشیټډ پریس خبري اژانس د راپورټ له مخې د متحده ایالاتو د بهرنیو چارو وزارت غواړي چې په افغانستان کې 15 ډیپلوماتیک مرکزونه فعال وي، خو امریکایي پلان جوړونکي په دې غور کوي چې څومره پوځیان په کار دي چې له افغانستانه د نړیوالو ځواکونو له وتلو وروسته د امریکایي ډیپلوماتانو ساتنه وکړي. دې ته ورته امنیتي اندېښنې پاکستان ته نږدې د متحده ایالاتو د بی پیلوټ الوتکو اډو ته پاملرنه کوي چې له هغه ځایه د القاعدې پر ضد عملیات کیږي. د سی آی ای پخوانی مامور بروس ریدل چې د افغانستان د جګړې د ستراتیژۍ په برخه کې د ولسمشر باراک اوباما سلاکار دی وایي که ماموریت دا وي چې القاعده له منځه یوړی شي، بیا نو پکار ده چې اډې موجودې وي چې له هغو څخه عملیات ترسره شي، او افغانستان یوازینی ځای دی چې دا کار ورڅخه کیدای شي. کرزی په زغرده ویلي چې امریکایي پوځیان د خپلو اډو ته لاړ شي، او افغان امنیتي ځواکونه سکل کولی شي چې ټول امنیتي مسؤلیتونه په غاړه واخلي. د په ورته وخت کې له متحده ایالاتو څخه غوښتي چې د افغان امنیتي ځواکونو روزلو او په وسلو سنبالولو ته دوام ورکړي. اسوشیټډ پریس زیاتوي چې د کرزی او اوباما له کتنې وروسته به چې ټاکل شوې ده نن ترسره شي، څرګنده شي چې له 2014 میلادي کال وروسته امریکایي پوځیان په افغانستان کې پاتې کیږي او که پاتې کیږي نو څومره به پاتې شي. د سپینې ماڼۍ چارواکي وایي چې له 2014 میلادي کال وروسته به که هر څومره امریکایي پوځیان په افغانستان کې پاتې شول، هغوی به محارب ځواکونه نه وي، یعنې په جنګي عملیاتو کې به برخه نه اخلي. خو دا په داسې حال کې ده چې د پنټاګون په وروستي راپورټ کې ویل شوي وو چې د افغانستان د ملي اردو یوازې یوه لوا په مستقل ډول عملیات کولی شي. په افغانستان کې ناټو او امریکایي پوځیان عمومي قماندان جنرال جان آلن وړاندیز کړی چې له 2014 میلادي کال وروسته دې په افغانستان کې د 3000 او 6000 ترمنځ پوځیان پاتې شي. تر اوسه دا لا نه ده روښانه چې دلته به څومره امریکایي پوځیان پاتې کیږي. دا وخت اړتیا لري، دا به په راتلونکي کې ثابته شي چې څومره امریکایي پوځیان په افغانستان کې پاتې کیږي. تاکل شوه دا چې نن جمهور رئیس حامد کرزی په واشنگتن کې د امریکای متحده ایالاتو له ولسمشر باراک اوباما سره خبرې وکړې. د دې خبرو په اړه اوسه ګڼډه پټونه خبره شوې دي چې کوم مسایل دواړه مشران څېړي. فارن پالیسی خبرونه د حامد کرزی او باراک اوباما تر لیدنې مخکې افغان حکومت ته 15 موضوعات په نښه کړي دي چې کابل له واشنگتن سره وڅېړي. د خبرونه په باور دا وړاندیزونه د افغانستان لپاره خورا مهم دي. د فارن پالیسی خبرونه په باور د دواړو جمهور رئیسانو په خبرو کې په کار ده چې د افغان ځواکونو له دننه په افغانستان کې پر بهرنیو پوځیانو د بریدونو مسله وڅېړل شي، او سربیره پر دې چې د دې بریدونو د مخنیوي لپاره ځینې هڅې شوې دي خو نورې اغېزمنې لارې باید ولټول شي. فارن پالیسی بیا لیکي چې افغان ځواکونه نوي دي، خو د جګړې په ډګر کې د دوی د وړتیا کچه لوړه شوې او دې ته اړتیا لري چې نور هم پیاوړي شي. د افغان پالیسی خپرونې په باور د افغان پولیسو او پوځیانو له 40 تر 70 سلنو پورې په 400 اپینو او یا هم هیروینو روږدي دي، او د دې ستونزې د مخنیوي لپاره پکار ده چې د افغان ځواکونو د درملنې هڅې پیل شي. که څه هم افغان حکومت وایي چې د ټاکنو د قانون طرحه د بېلابېلو ارګانونو په مشوره جوړه شوې، خو ویل کیږي چې له ځینو بدلونونو سره د ولسي جرګې یو شمېر غړو او ځینو سیاسي ګوندونو مخالفت ښودلی دی. دغه کار افغان سوداګرو ته ډېره لویه اقتصادي ضربه رسولې، ځکه له یوې خوا یې د ټاکنو د قانون طرحه چې د تصویب لپاره ولسي جرګې ته سپارل شوې د شکایتونو کمیسیون ترې ایستل شوی او د دې برخې صلاحیت یې قضایه قوې ته ورکړی دی. په دې طرحه کې ګډ سیستم چې سیاسي ګوندونو ته پکې ونډه ورکړی شوې هم په پام کې نه دی نیول شوی.
د ولسی جرګې د تقنین د کمیسیون رئیس قاضی نذیر احمد حنفی وای د جرګې ډیری غړي له دې بدلونونو سره خوښ نه دي. د حق او عدالت ګوند وای دا چې د قانون له طرحې څخه مختلط یا ګډ سیستم او د شکایتونو کمیسیون استل شوی دوی به هم ورسره مخالفت وښیي. بلخوا د ملي اعتراف د ګوند مشر ډاکتر عبدالله عبدالله په هغه سرخلاصي لیک کې چې کرزي ته لیکلی ویلي چې د ټاکنو د قانون په طرحه کې قضایه قوې ته د شکایتونو د کمیسیون د صلاحیتونو سپارل د اندېښنې وړ عمل دی. په لیک کې ذکر شوي چې سترې محکمې پخوا هم په دې برخه کې په خپلواکه توګه عمل نه دی کړی، خو جمهور رئیس کرزي په دې وروستیو کې پر یوې خبري ناسته کې د یادې موضوع په هکله د حکومت هوډ ته داسې اشاره کړې ده. د ټاکنو قانون په اړه کابینه د څو ځلو څېړنو وروسته دې پایلې ته رسېدلې چې ټاکنې د ډیموکراسۍ د لسیزې په څېر پخوانی وخته بوزو، هغه ټاکنې ساده او لګښت یې کم و. د نورو هیوادونو ټاکنیزې شخړې محکمې حلوي نه کوم مستقل کمیسیون. موږ باید د خپلو بنسټونو د ځواکمنولو په لور لاړ شو. افغان حکومت په 1390 کال کې د ټاکنو پر پایلو د ګڼو اعتراضونو له امله سترې محکمې ته حکم کړی و چې د مسالې هواري ته دې یوه ځانګړې محکمه جوړه کړي، او سره له دې چې یادې محکمې 80 تنه معترض نوماندان بریالي اعلان کړل خو پرېکړه یې عملي نه شوه. د ټاکنو خپلواک کمیسیون هم وایي چې په طرحه کې له ځینو بدلونونو سره خوښ نه دی. د دې کمیسیون ویاند نور محمد نور وایي ځینې ټکي پکې د عدلیې وزارت بدل کړي چې موږ هم ورسره خوښ نه یو. په دې کې په ولایتونو او ولسوالیو کې د ټاکنو سخت شرایط په پام کې نیول شوي دي، او بله دا چې د شکایتونو کمیسیون ترې ایستل شوی دی. زموږ په پخوانۍ طرحه کې ویل شوي وو چې د شکایتونو کمیسیون د خپلواک وي او د هر ارګان یو باصلاحیت استازی دې پکې وي. نور وایي کومه طرحه چې دوی جوړه کړې وه د هغې په هکله هر ډول پوښتنې ځوابولی شي، خو نوې طرحه د عدلیې وزارت لخوا جوړه شوې ده. د ټاکنو د کمیسیون طرحه 14 فصله او اویا مادې لري چې د غبرګولي په نهمه د عدلیې وزارت لخوا ولسي جرګې ته سپارل شوې ده. یو شمېر افغان سوداګر وایي چې له تېرو 24 ورځو راهیسې پاکستاني چارواکو د افغان سوداګرو په زرګونه کانټینرې درولي دي او افغانستان ته یې د راتلو اجازه نه ورکوي. دغه کار افغان سوداګرو ته ډېره لویه اقتصادي ضربه رسولې، ځکه له یوې خوا یې توکي بند پاتې دي او ځینې د خرابېدو په حال کې دي. بل لور پر دغو درلو شویو کانټینرو د هرې ورځې لوړ د درېدو ټکس اضافه کېږي، خو دا چې په دومره لویه کچه د سوداګرو مالونه ولې درول شوي او اساسي ستونزه څه ده، په دې اړه یو شمېر سوداګر خپله افغان چارواکي ګرم ګڼي. دوی وایي په تېرو وختونو کې افغان او پاکستاني چارواکو ترمنځ اپټا تړون لاسلیک شوی و، خو په هغې کې افغان چارواکو منلې وه چې هغه مالونه چې افغانستان ته رسیږي د ټیون په نامه اسناد او د ثمرخیلو د پاټک سرټیفیکټ د پاکستان ګمرک ته وسپاري. د سوداګرو په خبره دا چې تر اوسه افغان چارواکو د تیرو مالونو اسناد د پاکستان ګمرک ته نه دي سپارلي، نو ځکه یې د کراچۍ په بندر کې د افغان سوداګرو مالونه درولي دي. د سوداګرۍ وزارت چارواکي که څه هم د سوداګرو د مالونو د درېدو ستونزه مني، خو خپله ملامتیا نه مني. د کتونکو په خبره که چیرې وخت ناوخته د سوداګرو مالونه همداسې په پاکستان کې بند پاتې کېږي، نو دا کار به د افغانستان په اقتصاد ډېره منفي اغېزه وکړي، او بلخوا به په بازارونو کې د توکو بیې هم لوړې شي چې د دې ستونزې ټول زور عامو خلکو ته رسېږي. په جنوبی پښتونخوا کوټه کې 13 ورځ ماسپښین د ښار په منځ کې چاودنه شوې چې د 3 پولیسو په ګډون 11 تنه پکې وژل شوي دي، او د 4 ملیشه سرتیرو په ګډون شاوخوا 10 تنه پکې ټپیان شوي دي. پولیس وایي د چاودنې موخه د پولیسو د مشر موټر و، خو وژل شوي ټول ملکي خلک دي. د پنځنۍ په ماسپښین د سیمه پر وخت د 4 بجو په شاوخوا د کوټه ښار په منځ کې پر بچا خان چوک باندې د ګڼو خلکو په منځ کې یوه سوروره چاودنه وشوه چې لسګونو کسانو ته مرګ شو په ډول واړوله. د کوټې د پولیسو مشر میر زبیر محمود د چاودنې پر ځای رسنیو ته ویلي چاودنه د ملیشه سرتیرو له یوې امنیتي پوستې څخه د 2 ګامه په واټن کې شوې چې موخه یې د پولیسو د مشر یو موټر و. میر زبیر وایي په چاودنه کې د یو پولیس مشر او 2 نورو پولیسو سرتیرو په ګډون 11 تنه وژل شوي او 20 کسان ټپیان دي، چې سمدستي د کوټې دولتي روغتون ته یوړل شوی دی. چاودنه دومره زوروره وه چې د ښار په لرې لرې ځایونو کې هم غږ اورېدل شوی دی، او د چاودنې ځای ته څیرمه د ګڼو هټیو کې هم ورماتې کړي دي. پولیس وایي په چاودنه کې له 20 تر 25 کیلوګرامه چاودېدونکي توکي کارول شوي، چې وایي تر یوه موټر لاندې ځای پر ځای شوي او چاودنه ورکړی شوې ده. په 2013 میلادي کال کې دا لومړۍ چاودنه ده چې موخه د پولیسو موټر و، خو پکې وژل شوي کسان ټول عام خلک و،
یادونه ورده چې د دسمبر پر نولسمه نیټه د کوټې ښار جنوب لور ته په غوث آباد سیمه کې هم د پولیسو پر یو موټر برید شوی و چې څلور تنه پولیس پکې ووژل شول. درنو لیدونکو، دا و د دې مهال کورني خبرونه. بهرني خبرونه په نړۍ دا وخت کې له لږ ځنډ وروسته مه هېروئ. نړۍ دا وخت خراب. هند په نوې ډیلي کې د پاکستان لوړ پوړی ډیپلومات هیزار کړی دی څو په رسمي توګه د کشمیر په لانجمنه سیمه کې د پاکستاني پوځ له لورې د دوو هندي پوځیانو د وژلو په اړه چې د بدن غړي پرې شوي وو شکایت وکړي. دغه پوځیان د رپورټونو له مخې د غزبې پر مهال وژل شوي دي. د هند د بهرنیو چارو وزارت په اعلامیه کې ویلي دي له پاکستانه یې غوښتنه کړې ده څو د دې ډول اعمالو په اړه چې د نړیوالو نورمونو په خلاف دی ژر تر ژره څېړنه وکړي او دا خبره یقیني کړي چې داسې پیښه بیا تکرار نشي. د هند دفاع وزیر ای کی انتونی د څلورنۍ په ورځ په نوي ډیلي کې په دې اړه خبریالانو ته ویلي وو د پاکستان د پوځ دغه عمل ډیر پاروونکی دی. په دغه طریقه چې پاکستانیو پوځیانو هندي پوځیان وژلي دي دا یو غیر انساني عمل دی. هند او پاکستان دواړه پر ټول کشمیر د ملکیت دعوه لري خو کشمیر د دې دواړو هیوادونو ترمنځ ویشل شوی دی. هند او پاکستان د کشمیر پر سر دوی جګړې کړې دي. هندي کشمیر د هندوستان یوازینۍ سیمه ده چې ډیری اوسیدونکي مسلمان دي. په دې وروستیو کلونو کې په دې سیمه کې د هند او پاکستاني ځواکونو ترمنځ د اوربند پریکړه جاري وه. هند وایي پاکستاني ځواکونو د درېنې په ورځ د اوربند تر لیکې وراوختي او د منهارا په سیمه کې دوه تنه هندي سرتیري چې ګزمه یې کول وژلي دي. په اعلامیه کې ویل شوي دي چې د هغوی د بدن غړي په ډیر وحشیانه او غیر انساني توګه پرې شوي دي. د هند یو لوړ پوړي پوځي افسر چولا ویلي دي چې د یوه پوځي سرتیري سر غوڅ شوی و. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت د هند دغه تورونه رد او بې بنسټه وګڼل. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت په اعلامیه کې ویل شوي دي پاکستان چمتو دی چې د ملګرو ملتونو د پوځي څارونکو د یوې ډلې لخوا د دواړو هیوادونو لپاره د کشمیر د کنټرول لاین په سیمه کې له اوربند څخه د وروستیو سرغړونو په اړه څېړنه وشي. د ملګرو ملتونو ویان مارتین سیرکی ویلي دي د ملګرو ملتونو څارونکو د یوونۍ د پیښې په اړه د پاکستان له لورې رسمي شکایت ترلاسه کړی دی او هر څومره ژر چې کېدای شي په دې اړه به د خپل ماموریت په هکله څېړنه وکړي. نوموړي زیاته کړې چې د درېنۍ د پیښې په اړه هغوی ته رسمي شکایت نه دی شوی. پاکستان ادعا کړې چې د یوونۍ په ورځ سیمې ته نږدې یو پاکستاني پوځي په ډزو وژل شوی دی. پاکستان پر هندي پوځیانو تور لګوي چې د اوربند له لیکې څخه وراوښتی و او پاکستاني سرتیری وژلی دی. دواړه هیوادونه دا خبره دادوي چې پوځیان د یو بل خاورې ته دننه شوي دي. د سوریې لپاره د ملګرو ملتونو او عربي ټولنې استازي ویلي دي د سوریې ولسمشر بشار الاسد ښایي په هغه انتقالي حکومت کې برخه ونه لري چې کېدای شي د سوریې د کورنۍ جګړې د پای ته رسېدلو لپاره د حل لارې په توګه جوړ شي. دا لومړی ځل دی چې اخضر ابراهیمي د سوریې ولسمشر ته مخامخ خطاب کوي چې له واکه لاس واخلي. اخطر ابراهیمي په قاهره کې رویټرس خبري اژانس ته وویل تېر کال په جنیوا کې پیاوړو هیوادونو د سوریې د انتقالي حکومت په اړه یو تصویر ورکړ چې په دې کې باید بشار الاسد نه وي، خو ځینو واکمنو لکه روسیې له دې سره مخالفت وښود. اوس داسې ښکاري چې ماسکو هم دې ته چمتو شوی دی چې داسې حکومت په سوریه کې جوړ شي چې سوله هلته ټینګه شي او بشار الاسد پکې نه وي. ټاکل شوې ده د جمعې په ورځ په جنیوا کې ابراهیمي د روسیې د بهرنیو چارو له مرستیال وزیر میخایل بوګدانوف او د امریکې متحده ایالاتو د بهرنیو چارو له مرستیال وزیر ویلیام بورنز سره غونډه وکړي. اخدر ابراهیمي ویلي دي چې د سوریې د شخړې پوځي حل لاره نه تر سترګو کیږي او دا هم سمانه ده چې د حل لارې لپاره تر 2014 میلادي کال پورې صبر وکړو. دا لانجه باید روان کار هواره شي. اختر ابراهیمی مخکې رسنۍ ته ویلي وو چې ډیر سوریان فکر کوي چې د اسد د کورنۍ د واکمنۍ څلوېښت کلنه دوره ډیره اوږده ده. بشار الاسد په 2000 میلادي کال کې د خپل پلار له مړینې وروسته چې دېرش کلن وو د واک د چارو واګې په لاس کې واخیستې. د سوریې د کرکټ لپاره نړیوال استازی دغه سخت دریځ وروسته له هغې څرګندوي چې بشار الاسد د تېرې خالي په ورځ یو ځل بیا د مخالفو ځواکونو سره د خبرو امکان رد کړ. تر اوسه د ابراهیمي د څرګندونو په اړه د بشار الاسد رژیم څه نه دي ویلي.
سعودي عربستان کې لوی سریلانکایي کارکونکي رزانه نفقه څخه سر غوت شوی دی. په هغې تور و چې په 2015 میلادي کال کې هغه څلور میاشتنی ماشوم وژلی چې هغه یې پالنې ته ګمارل شوې وه. کولمبو کې د سریلانکا د بهرنیو چارو وزارت مسؤلینو رسنیو ته وویل چې رزانه نفیق تل دغه تور رد کړی و چې ګواکې ماشوم یې وژلی دی. د هغې پلویان وایي د وژل کېدو پر مهال هغه 19 کلنه وه او له همدې امله ورته د مرګ سزا ورکول د ماشومانو د حقونو له نړیوال قانونه سرغړونه ده. د څلورنۍ په ورځ د سریلانکا د ولسي جرګې غړي د هغې په درناوي کې یوه دقیقه پټه خوله ولاړ و. رپورټونو کې ویل شوي چې د سریلانکا جمهور رئیس د رزانه نفیق مور او پلار له باچا عبدالله نه د هغې د بښلو غوښتنه کړې وه چې رد شوه. له هېواده بهر د سریلانکایي کارکوونکو د حقونو یوه فعال او د دغه هېواد د ولسي جرګې غړی راجن رامانیکا ویلي چې د سعودي حکومت چلند ډېر نامناسب دی ځکه